ځینې وخت ژوند سخت دی او خلک تصمیم نیسي چې خپل کور پرېږدي او د ښه ژوند لپاره بل ځای ولټوي او وموندي. قاچاق د خلکو جرم دی. تیریدل د بین المللي سرحد نه بې له ضروري اسنادو غیر قانوني دی. کله چې سرحد ته رسیږئ هلته پوښتنه وکړئ چې څه بین المللي حقوق لرئ. ارزو لرل او خیال کول د ښه ژوند لپاره تل نه واقع کیږي او واقعیت ته نه رسیږي. بین المللي سازمان د مهاجرینو لپاره یا IOM که څوک غواړي بیرته خپل کور ته لاړ شي هغوی ته مرسته کوي. مهاجرین کولی شي په هر وخت کې تصمیم ونیسي چې په خپل خوښه خپل کور ته بیرته لاړ نه شي تر هغه وخت چې تیارې ته پورته شوی نه وي. بین المللي سازمان د مهاجرینو لپاره یا IOM هغه مهاجرینو ته چې په خپل خوښه وطن ته بیرته راغلی دي او کوم خاص کومکونو ته لا زیات احتیاج ولري هغوی سره همکاری او مرسته کوي چې خپل د روزمره ژوند ته بیرته شروع وکړي. مهاجرت د ټولو دپاره ښه دی. که غواړئ اضافي معلومات د دغه سازمان د امکاناتو په باره کې د بیرته تک په خپل خوښه ولرئ تاسو کولی شئ چې د بین المللي سازمان د مهاجرینو دپاره یا IOM په لاندې تلیفونو کې اړیکې ونیسئ.